د پلازمینی یاو شمیروسیدون کی د بانک نوٹونو د کمښت او د موجوده بانک نوٹونو لهیده زیاتو زړیدو څخه شکایت کوي د هیوادوال وایي چې اوسنیشتہ بانک نوٹونه په سوداګریزو راکړو ورکړو کې د زیاتو ستونکو د جوړیدو لامل شويدي په ورته محل د افغانان بانک څخه غواړي چې باید زړه بانک نوٹونه ټول کړی دا پلازمینی یو شمیر اوسیدونکو د زړو بانک نوټونو لخوا راډیر زړه خنه په شکایت سره وایي چې ل 150 تر 500 افغانيو بانک نوټونه خورا شریدلی او زړه شوبيدي حکومت فکر کوي حکومت کولای بانک خدمات یو بری مردم باز وشي تا مردم بي تناقص وکړي خدا را وینده ځالي هر کس یې نه میګر کس نه میري یو تاو بده میګاول مګا پیسې ماي ده دوري ده ده دا پلازمینی دا رؤسی دونکو وای چې په سوداګریزو راکړو ورکړو کې د زړو بانک نوٹونو کارول سوداګر له څو سره مخ کوي دی وای چې دغه بانک نوٹونه باید لچلخت وي ستل شي موحترم کلمې شه خپل ک کا... خپل میدان باید مابته خپل کلمې خو نه خپل میدان نهستان دي مو زموږ سارونی حکومت حک هر کس از هوایش میکونیم چې مو خدمات اولیې چې نیاز مردوم اس مثلی بانک او شوروالی او بارکو و هم امیر رقم ما گمرکات ده نظر بگیرند کی مواد غذایی هستند یافت نه میشود بازار اینا نظر بگیرند و سره از کار بکن اینا اولویت کاری خود قرار بدهند د پخوانی حکومت تر سقوط ورسته په هیواد کی د چلخت پال کی بانک نوٹ نو پتڑاو کړه شمیرې نشته خو تر دی وڑانی د افغانستان بانک د هیواد په اقتصاد کی د 300 میلیارډ افغانی د چلخت خبره کړی ده د دوی په وینا هغه محل په هیواد کی د ډېرې وړو پیسو بانک نو کنه زړه شي و د همدې موضوع 파ډمو د اقتصادي چارو شنن کې محمد افضل پاتسون سپټمبر نو ور کړی تر څو دې موضوع پړ د دوی نظر واخلو خغلې پاتسون ستړی ماشه استودیو ته په خیر راغلی اول کراښو په دې باندې باس وکړ چې د زړو بانک نوټونو استونز تر کومه دا پوری یو یو جدي ستونز دامه اوس په خارو بازار کې کله چې موږ او تاسو ګورو او سودا اخلو هغه ته کوم بانک نوٹونه باندې چې راکړه ورکړه کېږي هغه ډېر بازار شوی دي او حتی ډېرې د استفاده ورن دي په دې اړه باندې ستاسو په نظر باندې د افغانستان بانک باید څه تر سره کړی ا سلامونه تاسو ته او د تلو تلویزیون ټول لیدونکو ته وعليكم ا تاسو لکه څنګه په جرییان کې د دولت ته تغییر سره ځنې مشکلات تا باندې راغلي دي چې اې دې پدې برخه کې یو لوی استونزه د بانکونو په برخه کې ده چې اکثريات هواډوال په دې اړه تشويش لري او معمولا نغښپله پیسې نسي تر لاسه کولای چې په څنګه کې تاسو د کوم موضوع ته اشاره کړې ده هغه موضوع هم واقع ته چې بانکونه کوم زړه او فرسوده پیسې چې خپل خزانه کې لري هغه خلکو ته توزیخ کړي دي او په ځیند کې بانک مرکزی هم دا کار کوي کوم زړه پیسې چې دوی سره وي یا دوی په بازار تا ته راېسلی دي او خلکو ته توزیخ کړي دا سال کې دا کار باید دوی نه کوي چې د یو پارا مختس کچیرته وګورو د مختس د پل د پیسو تقریبا 10 کال مختس ته پولند په ډیر مقدار باندې پیسې چاپ کړي وي چې راتلونکي کال هم غواړي چې مختدې ورو پیسې کومه تقاضا مکړي واغه به هم چاپي او چې متاسفانه عدالت اوس په مختص یو داسې حالت سره مخ یو چې نقدینګي په بازار کې د بانک مرکزې نشي کولای چې نوې پیسې بانکونه توزیي کوي او بانکونه متاسفانه غاړه پیسې نه استفاده کوي چې دا د وهادووالو تشویش راپراولای دی بله دې بانکونه هم دروازي تړل دي هم دا اوس هغه ودل شي د غاری خپل پیسې لو 300 900 په انتظار کوي ترسو 200 200 ډالر یا هم شل زرافغاني دوی ته ورکړي او د دې دغه 100 د پاره او 100 ډالر ممکن ده چې دوی دزر لاس په کار شي او د خلکو مشکل او 100 د خلک هم دا لري خلک هتا د دې خوړو د پاره د امکانات لاس کې نه لري او دوی چې بانک ته مراجعه کوي بانک هم د دوی پیسې نه ورکړي د سيوچل دی ګوره کچرت د افغانستان اقتصادي د کومپلي سيستم وک تاسو ګورو دمختاس په د پولی, پولی نظامي اقتصادي سيستم کې 200 اویاتراتیا میلیارډ افغاني په چرخش کیدی چې دغه کې متاسفه نه چې کلا د وضعیت تغییر کیږي نو یو بانک مرکزی فعال دی او په ولایتونو کې مثلا خپل نمایندګي نه دی پرانیستي درڅو دویوسې کړای نور خوشي بانکونو تل ته پیسې ورکي او ولته د خلکو تشويشونه رفع کیږي او بل طرف ته کچیرته وخت تلسی بانکونه تاسو ته بهترا معلوماتي د خلکو په پیسو ولاړ دیده او اعتماد دي کچیرته دوی دغه ورونه په ډیر عاجل شکل باندې خلاص کړي نو ده خدای نه خواسته یو بل فاجیره باندې ستروړي نو تاسو د دې طریق نموګه د افغانستان ټول ملت ته د اطمینان ورکو چې ان شاء الله د تشویش وړ کيسه نسته بیا د 200 کچیر ته تاسو بنکونو ته ورسی هر نفر یعنی سيدا چې 200 ډالر یا غشل زرافانی ته یو څوک ضرورت لري نور خلک په دا فکر کوي چې هر اورس خپل پیسې راوباسي نو بنا نو څو یواله داسې حالت راغلی چې د تر کنټرول پورې باید مشتول دی دولت سره او, او د بانکونو سره لاس یو کوټرڅو د وضعیت نووزو څومره وخت به نورم ضرورت دی ته وسېږي چې وضعیت عادی شي او یوه هم اقل اندیوت وانیږي هغه د خپل روزمره ژوند پر مخ به ولود په اړه دومره پیسې له بانکونو څخه راو وباسي تر څو خپل ژوند مخته پیوي دلته یو شی چې ډیر مهم دی باید موږ دا غوښتنې لرو د بانک مرکزینه چې دوی خپل ولایتي څنګه فعال کړي دڅو خلکو د کابل د هجوم نه اوس کچرت کا کابل کې تاسو وګورئ ټول د مرکزی بانکونو کخصوسی دي د دولتي دي یو ډیر دي دي شدید فشار لاندې دي, دي نو باید دوی ولایتي څنګه پرانيزي او کلکه پرانيزي خلکو تشويش رافه کړي اوس متاسفه نه خلک په ولایتونو کې په تشويش کې دي بانکونه بندي دوی د فکر کېل ک چې د بانکونو ټول بنسوي دي یا کنګل دي نه متاسفه نه خبر نه ده نووس یوداس بورهان را من تسوي چې دغه بورهان لپاره باید بانک مرکزی چې دوی موږ څومره معلومات چلو دوی دا برنامه لري چې ان شاء الله د 10 ورځې بجریان کې دوی دا خپل پروګرامونه نورمال کوي <تصفح> نو امیدواری ده چې د 10 ورځې بجریان کې ولایتونه کې دوی خپل څنګه پرانیزي او د خلکو هغه کوم تشویش چې د یا غبرفسي او د خلکو ته تشويش ډیره ته تشويش د خلکو یی د سرام د 2 پیسې ونسوځي یا هم بانکونه د 2 پیسې ونه تکټوی په دا سال کې دا سه به هیڅ کله هم نه کیږي او د 2 پیسې بل ته مسؤونی ووسیږي اما دغه اعتماد او باور خلک څنګه وکړي چې داول ممکنه ده چې د افغانستان بانک مشرطابه خلکو ته دغه اعتماد ورکړي چې د 2 پیسې نسوځي او غوړ د 2 سر محفوظ دي کچیرته یو ژوندۍ مثال مختصور <تصفح> کو د افغاني ارزښت د ډالر په مقابل کې دا یو مثبت سیاسته تاسو وخت ته چې په بازار کې ډالر خپل برته افغان خپل ارزښت لوړکو او په حالت تل وړېدو کې دي نوی دې پارا چې د حالت ګوري یو ډېر ډېر یو نظام مکمل تغییر سوې دې دی یو ډېر غټ تحول راغلی اته خبره غ خلق به د دې نه ته شوشون لري د ټول مسؤنیت ایجاد دې ټول سیستمینه جوړ دې د خلکو سرمایه محفوظې دې خو یوازې نه ستون زده ده چې ځنې پالیسیاں سیاستون او سیاستونه او قانونونه امکان لري چې په حالت دې تغییر کې نو دې غ تغییر دې پارا یو څنوره محصله په کار ده ترڅوم ورغوش وکړای پولایتونې کې خپل فعالیتونه شروع کيبانکونو او خلکو ته خدمات وراندي کې او, او په ورته وخت کې با په بانکونو باندې د اعتماد موضوع تر کومه ځپوري دلته مطرح کیږي کچیرته د بانکونو دروازې هم دغه سې تړلې وې چې پراتون کې کېبدات تر کومه ځپوري وکول شي د افغانستان د اقتصاد د پريولې زربه ووسی دا د کچیرته مختاسو غورو د بانکونو د اقتصاد یو محرکه کودا د اقتصاد ټول څرخ بانکونه کې او بانکونه کچیرت اعتماد ورن واخستل سی بانکونه یو عادی نه ه دیت کوم بلا معنا نه لري نو اوس د پاره بانکونه خپل کافی سرمایه لري په بانک مرکزی کې پڼړېوالو بانکونو کې مثبت سرمایه سره تر مسئولینه د کوم کار په بانکونو کې نه دی من سره غلې چې دیو دی د سرنويشت پاړه کوم تشوشي زکه کافی هر بانک خپل بو دیجل لري خپل <سؤال> سرمایه لري یاندسه نکم اختلاس وای دی نکم بل د 600000 په کې تشویش <سؤال> ورکه سي خالی موجود نقدي نهګيده چې بانکونه نني سیکولای <مثال> هغه کوم پیسې چې دی مثلا تاسو پجریان کې چې خوشبخت نه وستریین خل فعالیتونو برته شروکړل ا عام یو طرف دی مثلا د باندې پیسې را لېجل کیږي د نور بین لیس سیستم نه مخ چوکوم دی د دې پیسو د انتقال لپاره نو لجن لجن له سره په کار ده چې باید موږ بانکونه سره لګ وخت ورکو تر څو دوی په یو هغه خپل عادي حالت ته راوګرځي و اوس خو تاسو پیژئ چې موږ ټول نړيوالې اړیکه نړيوال کوم سیسټمونه چې موږ سره ټول په یو حالت ابهام کې قرار لري نو د بانکونو په دې کې مصرفتي چې دا وس د موضوعات کلير کې دوی د اطمینان ورکه یا د دوی د تشويشونه رفسي ترڅو دوی خپل نورمال فعالیت شروع کړي په تاسو سې وسکراچ کړي باندې بحث وکړ څه ډول ممکن د چیم گو تاسو د افغانۍ د ارزښت وړولو د لپاره لاسپکار شو د افغانۍ باندی راکر ورکړه تر کومه ځوره کېدل شي د افغانۍ ارزښت هم ورکی د همدار ول د افغانستان د اقتصادي ود دپار اهمه ک بستر را ما استفاده کوي د س یو موضوع دی چې د ارزښت پولی خو متفاوته سیاستونه لري د مګ پملکه کچیر د وخت تل سیفتیر د شلکلن تاریخ کې معمولا نمشې دوی دغه د موږه حکومت یو یو ورخه د پیسو ارزښت د ډالرو په موضوع باندې تړلې دی چې دوی همیشا بانک مرکزی پیسې په بازار کې لیلامي او نور اقتصادي سیاستونه کار اخلي ترڅو د پیسو ارزښت وساتي د پلان محال کې دی د پلان محال د پاره کوم خاص مال لپاره باید موږ یو د صادرات او واردات یو مثبت بیلانس رامنځته کوو تاریخ بلانس درمن تکول لپاره باید موږ خپل تجارتونه لوړکو منظمې کو چې درڅو دا تنظیم سي دموږه د کومه اعتیق اچ په ډالرو د باید رقم سي ال تکولې سوبل یوړ خچ ډیر مهم دی د افغانې راکړه ورکړه دا څو کچیر ته د غتیر د څورزو اجتماعي رسنې وګوري ځوانان حتا د طالبانو ذن اراکین په دې باندې مصروف دي چې باید موجه د افغانانو استفادہ وکړو نو د ام کولې سي چې موږ د افغانانو د ارزخ په حفظ کې او په لړوالی کې تاثير ولري او, او په ورته وخت کې مسؤل چارواکي باید په لبرخه کې چې وکړي د افغانانو د چلخت پاړه باندې هم دوستو جریان کې چې په کابل کې هم دلته کلشتي او کور په کرایې نيسي تا ته کور په افغاني په کرانه درکوي بلکې اغه په ډالرو باندې ستاسو سره خبرې کوي همدا ډول نور ډېرای معاملات چې دیغه هم په ډالرو باندې ترسره کیږي د دغه 23 د رفقې دوه لپاره باید 270 ترسره کړی کوم داسې مقررات په تر لاس لاندې ولري ترڅو افغاني چلخت ولري او د هواد راتونکو اقتصادي واره لپاره هم همکاري وکړي 13 خلک تاسو چول جکابل کې مثلا ډالرو نه استفاده کیږي په لويه معاملاتو کې په مرز نوروسی مکه مثلا ځنه کې تما نه استفاده کی ځنه ریال یا ځنه کې پاکستانی کلارونه نو یده د حفظ لپاره خپله مختص په قانون کې دا یا مشخص واځه کړنلار او پالیسيانه وي ان شاء الله چې نو وي اسلامي نظام هم دغه کړنو نه مثلا دا سه پالیسيانه ته تنبيه شکل ورکیا او تدبيقي کی چې موږ نه باید نه استفاده وکړو نو, نو ده واقعیت یستونزاست داغه یو عملی غايده چې موږ وینو پولایتونه کې او په کابل کې نو ده لپاره دولت ته ډيره زوري په کار ده چې خپل پالیسیو نو استفاده وکي او دا باندې باید تغیرات راولي ترڅو موږ خپل افغانۍ او یو یات افغانۍ پیسې باندې راکړه ورکړو په وارداتو کې هم هغه کومې تعریفي چې یو یو سلن راکمه شې وې دي د هغې تر کومه ځ پولیس تاسو په نظر باندې کېدلای شي د ستر مګزاران یا تجارانو د پاره هم یو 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 خب خبر ووسی گیاو ام دا ډول د افغانستان د اقتصاد لپاره هم یو ښه پیلامه شي لکه دا هم د سده کې چرته تاسو ګوري دولتا عایدات خو مثلا د دغه ګمرکو نه لري دغه ګمرکو دي چې یو ځنای دات راټولېږي مثلا نور په شار کې ځنې کمیشن یا مثلا ځنې تعریفي دي متاسفانه یو څونځه چې و موجود لري د بانک مرکزی می د سره مخامخ تاغه د ګمرکات چې و په زرهاو کنټ이너 ولاړ دی په اسلام قلعه کې یا مثلا په تورخم کې دارا داخل سي دوه طرفه ټټکړې ده د خوډېره مثبت اقدام دی خو پڅان کې د تشويش وړ خبر دا دی چې باید مو خپل هغه صنعت ران چې دلته کار کوي موږ دلته ملي فابریکې لرو مثلا تولیدات لرو نه باید غور نه متضرره سیاق شانه باندې باید موږ تعارف ټټو چاغه موږ دلته تولید نه لرو که خدای نه خاصه دغه مسائل پټولو مسلو کې تدبیق کوسي نو دغه باندې موږ لویترین تشویش چې یو غټه لاس تراونه شي کلونه ده هغه فابریکاتي چې په داخلي کې موږ تولید کوو او لاس تراونه کو نه باید موږ دغه د لاس ورکو بده د د سیاسات کې بله یو غلي پاتسون دی اقتصادي چارو د شونونکي پاکستان او مشورې د طالبانو مشورانو تڅه د په دغه برخه کې د افغانستان د اقتصادي ولید په اړه باید 270 سره کړی د نړیوالو همکاري په دغه برخه کې څومره اړینه دا اومده د مرستندوی بنسټونه په دغه برخه کې څکول شي مدا یو نسل ځوانان چې په دغه 13 شاله کله حکومت <applause> کې یا په دغه دوره کې رالوې سودلتم درسونه ویلې تحصیلات <applause> ومکړل همدارنګه د مخ په شکل نور ځوانان قدرونه دي چې باید کله هر مسلې سره یعنی غัพ کاری هو د اقتصادي برخه کې باید ډیر جدي او ارادخلي سیاست نه کار وکستل سي زکه موږ یو تنها داخلي سیاست کې د اوسه کولای چې مخبل اقتصاد حفظ کو باید منطقوي او بينمللي هغه اقتصادي سياساتونه چې په 13 شلکلونو دوره کې يعني په یو مثبت شکل باندې مختلاړل موږ غوښوي کړې په اقتصادي برخه کې تقریبا یو مثبت لستره ورنولرو نو باید موږ مشوره داد دا چې باید 13 ځوانانو نه هغه قدرونه چې واقعي د عملته او یو استعداد دي باید دخته دقدر پسترګو کتل سی یو دته احترام وسیاغه راوغه کتل سی یو دته اطمینان ورکل سی ځکه چې دغه ملک په دغه ولاړ دی بلک د کوم ځوانان چې اوس په دغه اقتصادي سیکټر کې مصروف دي تاسو ته که زه او بل معلومات وړاندې کوم یعنی مخته د پرهاو خارجي مشاورینو دغه اقتصادي سیکټر مخته و وز دې مکتزه غو الحمد الله زووانان دغه ځوانان دغه ځوانان چې ځانونه رسولي دي دغه اقتصادي پروګرامونه مختبيي نو باید دغه ډیر قدر وسی د تشویق سي دوی ته یو د امن فضا او د مسؤلیت فضا رامنست کی ترڅو دوی په وطن کې پاتې شي او دغه وطن خدمت وکړي او که دا کارونه شي او که دا کارونه شي تاسو ته به تر معلوماته هر ځوان چې خپل مسؤلیت ونوینی نو هیڅ کله په هر لار چې و وطن ته د وطن باندې دي او د وطن باندې پریژدي ځکه چې هر ځکه اختیارات ساده س زوانان دي چې په بین المللي سات یو د ځکړې کړی دي هغه هر ملک اختیوي چې ویلکم براس نو د پاره کار د چې دغه دغه زوانان باید موږ لاس ورنکو دا یو ډیرالو یا سرمایه ده په څنګه د خپل کارون څخه خپل د افغانستان د وادي د پاره کار ورون ل چې بحريني هوادونه د خپل هوادونه د ابادي د پاره د افغانانو د کارونو څخه کار وکړي بالکل بالکل ډیر زیاته منکم خو له پاتن کور موادن شلو ته تاسو پرو